ناز اقبال ستا دونه اوقات پاکستان خلاف خبرې کې هغه هم چا دپاره د میړه دپاره د خاوند دپاره ته پاکستان خلاف خبرې کې چې دی نو پاکستان زما خاوند له نیشنلټي ور نه کړه زه ځکه لندن ته رالمه دې دپاره رالمه دا ستا اوقات دی چې کوم ښځه خپل وطن سره مینه محبت ونه کړي نو هغه بل چا سره به څه کوي. السلام علیکم زما ګرانو مینهوالو، زه فیضان ګلستان یو ځل بیا حاضر یم. ملګرو زما چې کوم نننی ټاپک دی ډېر سپیشل دی او ډېر اهم دی. دا ویډیو به تاسو پوره واچ کوئ، هغې نه پس بیا تاسو ما ته کمنټس به خپل کوئ او بیا هغې کې به تاسو دا خبره کوئ چې آیا دا خبرې ما کم کړي دي صحیح دي که غلط دي. نو ملګرو زما چې کوم نننی ټاپک دی هغه نازیه اقبال چې دی نو یورپ ته خو لاړه، خاوند نه طلاق واخیسته، بیا هماغه خاوند سره پاتې کېږي. اول بیا ترې نه طلاق ولې اخیستو یوه خبره، او بل دې دا خبره وکړه چې پاکستان کې زما ډېر کوشش و چې زما خاوند ته نیشنلټي میلو شي، چې دته چې دی نو د پاکستاني شناختي کارډ ورکړی شي، خو دته پاکستاني شناختي کارډ ورته میلو نه شو. نو زه ځکه لندن ته رالم او څه بکواسې نورې کړي وي، زه دې ټایم کې هغه خبرې تاسو سره نه شیر کومه. خو نازي اقبال خپل هغه ماضي د نه هیر شو. ماسټر حیدر علي پخپو کې به ته ناسته وې سارې ګاما بابا باما بابا بابا دا دې کول تاله خو چلم نه درتلو. شکر وباسه چې ماسټر حیدر چې دی نو تا سره ښه ټایم تېر کو او بدرنګه به ناسته وې توره. نو اوس ته چې دی نو داسې پاکستان خلاف بکواس کې خبرې کې داسې نه دي کول پکار. انسان چې دی نو خپل ماضي هیڅ کله دې نه هېروي. نور درته څه ووایم بیا به چې دی نو څه بکواس په ما نه اورئ. انسان د خپل ماضي یاد لري. آیا زه ماضي کې څه وم، اوس موجوده ټایم کې زه څه یم، او الله دې وکړي چې مخکې نور به راسره څه کېږي. نو الله پاک نه هر وخت انسان د خیر غواړي. دا خو نه ده تا ستا خاوند ته شناختي کارډ جوړ نه شو، ستا د خاوند هغه نو ته چې دی نو پاکستان خلاف اوس خبرې شروع کړي دي تا. زه دې وجه نه راغلی یم پاکستان ته واغه فلان کې ډینګړې. ګوره نازي اقبال چې کم کار به کې صحیح کې او تا نه هغه ماضي هېر شو چې پېښور کې به ته پاتې کېدې، زوړ کوټۍ کې به دې پاتې کېدې، شپه دې به تېرولې هلته کې. چت به هم چې دی نو باران به کېدو نو چت به هم چې دی نو اوبه به ترېنه چوېدې په چت نه هغه خبرې د نه هېرې شو. اوس درسته لږ شانتې پیسه څه درغه ته چې دی نو وایي چې زه د لینډلاډ لور یم. انسان د خپل اوقات خپل اصلیت ته هېڅ چرم نه هېروي. هغه انسان خو ډېر غټ بېوقوف وي چې څوک خپل اصلیت خپل اوقات هېر کړي. هر یو ټایم چې دی نو په انسان باندې ښه ټایم هم راځي، بد هم راځي، او چې دی نو هر یو ټایم یو شانتي نه وي. دا د الله پاک یو ډېر غټ ازمایش وي د الله پاک چې په انسان باندې هر یو ټایم راځي، کله ښه راځي کله بد راځي. امتحانات دي د الله پاک او په دې باندې شکر ویستل پکار دی. یا الله چې کوم حال کې زه یم او زه د چا محتاج نشم، دا دوا دی الله پاک نه غواړي انسان. دا نه چې لږ شانتې وسه پیسه راغه نو د هغه خپې اوچتې کې اسمان ته ځوړند کړي هو زه خو ډېر غټ لینډلاډ یم تیسمار خان یم. دا الله پاک انسان له عزت هم ورکړي، شهرت هم ورکړي او ذلت هم ورکړي. چې چا له شهرت ورکړي هغوی له ذلت به هم ورکړي. ورکړه خو د الله په لاس کې ده او داسې نه دي کول پکار چې یو انسان چې دی نو خپل ملک سره وفادار نی، هغه به بل چا سره به څه وفادار شي. او شکر الحمدلله مونږ چې دی نو په دې صحت باندې د الله پاک چې څونه شکر ادا کړو دونه کم ده چې مونږ پاکستان کې پاتې کېږو او محب وطن یو. او زمونږ د ملک خلاف چې څوک خبرو کې چې دی نو مونږ له ډېر سخت غوسه راځي، زړه غواړي چې هغه کس راونیسو بس. لہذا مهرباني کوئ د پاکستان خلاف داسې څه فضول خبرو نه کوي چې کم کې چې دی نو پاکستانیانو له محب وطن له غوسه ورشي. او چې کوم ملک انسان پیدا شوي، کم وطن کې کم خوره کې هغه پیدا شوي د هغې عزت کول پکار دی. او زمونږ پاکه خوره ده او مونږ د دې خلاف چې دی نو خبرې نشي برداشت کولی.
بس ملګرو زما دا میسج او دا پیغام و دې نازي اقبال ته الله پاک دې له هدایت ورکي چې دا لږ سوچ وکړي الله دې له شعور ورکي چې دا بکواس کوي آینده لپاره داسې بکواس دې ونه کړي بس ملګرو دا میسج او دا پیغام و انشاءالله ډېر ژر یو نوې ویډیو کې به ملاقات کیږي تر هغې پورې زه تاسو نه اجازت غواړم د لوی الله په امان والسلام